السلام علیکم مینوالو زیم ستاسو رو ستاسو ملګری نعمت روشن تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل امید ده چې ټیک ټاک په موضوع کې به وي د ویډیو ټاپک خو به تاسو ته د تبنیل نه معلوم شوی چې زموږ نن د تصویر ایډیټنګ زیاتو ملګرو کمنټس کړي چې تاسو ته یو یو نوم اخلم په پیج باندې چې په دې باندې ویډیو جوړه کا په دې باندې ویډیو جوړه کا نو زما سره د تصویر د ایډیټنګ کمنټس ډیر زیات راغلي اول سید کمنٹس کرے دے چی مخ با منگ تنگ سبا کاؤ نو رورا دا مسئلہ با دی ویڈیو کی حل شی بل چی کم دے وسی کینگ پروپائل سٹائلیز جوڑا ول نو دا ویڈیو گورا پویا باشی بل سابر سالار و چی پا پکچر ایڈیٹنگ باندے جوڑا کا نو دا پکچر ایڈیٹنگ ویڈیو دا بھائی جان نعیم خان کرے دا چی پا پکچر ایڈیٹنگ پا بیگراؤنڈ سنگا چینج کی گی نو پا دی ویڈیو کو بستا مسئلہ حل جی چی تا صبح تصویر دا بیگراؤنڈ سنگا چینج کوئی بل دا عرفان اللہ کمنٹس کرے دے او عرفان وائی چی نی ویڈیو پا بیگراؤنڈ بانے جوڑا کا نستا مسئلہ با ہم پا دی ویڈیو کی حل جی بل دے پرنس روح اللہ وائی پا پیکسارٹ باندی ویڈیو جوڑا کا چی بیگراؤنڈ باندی نستا مسئلہ با ہم پا دی ویڈیو کی حل جی بل دے پیاز افغان پا پک ایڈیٹنگ بانے نو بھائی جان دا کسانو کمنٹس کلیو نور با مو آگوی پارا معذرت غارم کنے میرا آغستی نو انشاءاللہ رازی زودو موبائل سکرین تا پا دیبانی ویڈیو جوڑو چی منگ با دمخ دانے چنگ ختمو بیگراؤنڈ با چنگ چنچ کو بلا ہم خبر دا چی منگ تصویر چون مرم زوم کو آغا با نخڑ کی گی او بیگراؤنڈ چنچ کے دا ارس طریقہ با تاستا پا دینا نئی ویڈیو کی معلوم اشین رازی زودو موبائل سکرین تا خو چوک پس ٹائم دا ویڈیو گوری او چاو سپوری چینل نئی سبسکرائب کرے نو سبسکرائب کئی کرو پیس بک پو پیج بانے وئی نو پیج ہم پالو کئی نو رازی زودو موبائل سکرین تا گورو چی سنگا ایڈیٹ کی گی لیٹس گو ټول نمخ کې بات تاسو خپل موبایل کولاو کوي څنګه چې موبایل کولاو کو دي چې تاسو یو څو تصویران خیمه داسي ایډیټینګ بکو دا ګور تاسو کته شي تاسو چشمو کلر به تیزو بیک گراوند به چینج کوو دلته کو تاسو خپل نوم لیکل واړی اغم کیږي او بل تصویر چې څومره زوم کین نو به خړ کیږي دا غون طریقه کار به تاسو ته خیمه بل خبر ده د مخ نه به دانې څنګه ختمو ګوري دا دې مخ باندې دانې نشته داسې بکو نو دې لپاره به تاسو کوي تاسو بالا شي پلی سٹور ته د دانو د پاره بیوټي کیم به ډاونلوډ کی بیوټي کیم چور کین نو پلی سٹور کې آسان پچکم بیوټي کیم تاسو دره لقب ډاونلوډ کی مثال بتاور دلته زما سه یو تصویر دی ګورې وته ها دا تصویر دی د دې په مخ باندې دانیم دی ترواله دا به څنګه ختمو دلته په شیر باندې کلیک وکي په شیر مچ کلیک وکړه دلته تاسو لاړ شي بیوټي کیم ته بیوټي کیم ته چور شي نو دلته به تاسو لایو اپشن درکلې اټو اټو باندې به کلیک وکړي په اټو باندې کلیک وکړي نو دلته به تاسو چکم دی دا اپ 1 او 2 دا به 2 ته ورسوي او دا چکم دی څومره سیوا کوي نه د جنا د مخ سپینوالم سیوا کیږي او دانیم ته ختمي دلته کلاسیک ترواله کلاسیک کلاسیک وګوره د مخ نه دانی مکمل ختم شوې مخ تک سپین شو نو دا به سیو کوي سیو نه بعد به بیا سیو ووي نو دا تصویر بس تاسو په ګیلری کې سیو شي صحیح ده د نه بعد بیا راځو نور پروسس نور پروسس تاسو وګورئ دا تصویر دې تصویر او په دې تصویر کې ډیر فرق راغلی وګوره د مخ نه دانی ختم شوې مخ سپین شو اوس راځو چې بیک گراوند به څنګه ریمو کو او چشمو دا کلر به څنګه تیزو نو تاسو بس چل وکړئ چې په دې شیر باندې وکړئ کوکې شیر نه بعد به بیا تاسو چل وکړئ دلته راشي پکسارت ته پکسارټم چې کلیک وکړو نو دلته به اول موږ بیک گراوند ریمو کوو د دینا دلته به راشي کټ آؤٹ ته په کټ آؤٹ ته چې راشي نو دلته زما سره دا دوه آپشن شیر کوي شو کوي زیات کسان وایي زموږ سره دا نه شو کوي نو بدیس کې به تاسو لیکل درکلي پرسن هیډ او بیک گراوند وغیرہ تاسو پرسن باندې کلیک کوئ نو باډي به سلیکي زما سره دا آپشن دی په دې سره ټوله باډي سلیکي دم سره نو بیا دا کرکې والا آپشن د سره د ښان د بیا د ګل چا پر کر خطا وکي مکمل دا ښانه کی نو تاسو دوباره نه به دا بیک گراوند ریمو شي دغه شانه کې نو بیا اوس زه په دې باندې کلیک کوم چې اسانه شي ویډیو جلد جوړه شي نو داسې ګوره لږ ټیم کې باس تاسو د باډې نه بیک گراوند ریمو شي ګوره تا ښه تاسو باډې نه بیک گراوند ریمو شون دا به سیو کوي ٹھیک ده سیو بیا کوي چې سیو هم کو نو بیا به راشي تاسو به ځان له یو بیک گراوند راواخلی مثال په تور دیس کې یو بیک گراوند دی دا بیک گراوند دی دا بیک گراوند به راواخلی تاسو کوم بیک گراوند خوښي او تاسو به بیک گراوند څنګه ډاونلوډ کوئ دا طریقه هم ده کوم لاړ بشي کروم براوزر ته په کروم براوزر کې به سرچ کړئ ایچ ڈی بلر بیک گراوند ایچ ڈی بلر بیک گراوند ایچ ڈی بلر بیک گراوند چې تاسو سرچ کړئ نو تاسو ته به مختلف د قشنده بیک گراوند راشي چې کوم خوخي اقبات ځان لا ډاونلوډ کړئ نو ما دا ډاونلوډ کړل ډایرکټ پروسس سٹارټ او نو دا بیک گراوند به تاسو سلیکټ کړئ په دې باندې شیر والا آپشن وو چې شیر آپشن هم بیو نو دلته به تاسو راشي واپس پکسارت ته پکسارت کې به دا شانته کې را کولاو شي تاسو بل تراشي 8 فټ ټو 8 فټ ټو تبا اقه تصویر بر والے د کوم چې بیک گراوند اوس ریمو کو نو موږ د دې ریمو کله ده نو دا تصویر موږ راخلو صحیح ده د دې بیک گراوند موږ تاسو د مخې ریمو کو دا تصویر موږ راغستو چې دا موږ راغستو دا بیک گراوند باندې خمه زیدار ایڈجاست کړي چې کم زم خوخي په قضیبه ولګوي مثال په تور زب دې باندې دا لګوم
دیزی وانه نو اوکی به کای اوکی نه بعد بتاسو چلو اوکی دلته براشه دلته ټولز تا په ټولز کې به خراب تراشه دا به د تصویر مطابق تقشان ته کې کوله شان کټ کای صحیح ده کټم کو نو اوکی بشي اوکی نه بعد دیزی کې بس لګه ایریا پاتې رنه دا به ته به به ټولز تلاړ شي خراب ته ولاړ شي لګبه بارا کې داسي اوکی شو صحیح ده دا هو شو چې بیک گراؤنڈ به څنګه چینج کیږي د بیک گراؤنڈ ډاونلوډ کړو طریقه مې یادګی وس راځو چې دا چشمو کلر به موږ څنګه چینج کوو نو دوه طریقې دي ګوره یو پر اپیکس باندې کلیک وکړئ دلته به پر کلر باندې کلیک وکړئ نو دا پلس نشان دی چشمو په دې رنگ باندې ولګوي نو دې نه تاسو دا کلر چینج کوي شي ګوره دا خدای لګ لګ چینج کیږي نو تاسو ته هم مکمل به څنګه چینج کوي تاسو به دا سه وکړئ دلته راشي 8 فوټ ته راشي دلته تاسو یو تیز تصویر سلیکټ ځان سب ګلری کی ہے مثال بطور ما دا تصویر روا غ صحیح دا تصویر دے دا بل سے کراپ کے الیکشن کے دل دتا سر کراپ اپشن در کے دا کراپ کی دیز کے بتے لگ زیرا والے اوکے بے کئی اوکے ہم کو دا تصویر پ گوتو زیرا نیز دے کے رانیز دے کے دا چشمے سر لبا دا تصویر راوڑے صحیح دا خند وی پی ولا گوے تے سیم پی ولا گاو کنا د دې جنا دل دې اپشن ور کړل دي دا کیپیسټی دا سونه دا بس راکما کې راکما کې دا چشمه کې کارش کارش به دا نشانی نه پدی باندې وکړي کو کې پدی چې کلیک کو نو دا باقی ایریا چې کوم دا به ته د سیوران کې ټوله به ته ورانه کې صحیح ده صرف چشمه دا پرې دی نور باقی ټوله ورانه کې جی په من نمن کوم ها تاسو په قلال قلال کوي چې مزیدار راځي زب جلته بدی وځ کوم چې دا ویډیو شارټ جوړ شي چې تاسو و خراب نشي ځکه چې نن سبا ټایم ډیر زیات قیمتي دی صرف د چشمو د نه به پرې دی نور باقی چې کوم دی دا به ټول روان کړي دسه مزیدار شانته کې بدقه د کیناره په کولاو کې چشمو ډیزاین مزیدار لګي نور دا باقی چې کوم دی دا ټول به روان کړي واپس کوزین نه ډیر روان شونه دا اپشن به وو ویندا او دلته به تصویر زوم کې اندا کینارې به زمون نه ډیر زغش ولې اندا به واپس به ته خو دی تصویر رنگ لرا ولې د غشانه کې دا سې کته شي ګوراو ته ها دین بعد به تاسو په دی باندې کلیک وکینه په دې سیو بکلیک وکي او د دې نه بل کیپیسټی به د سیو واکې دسه وری کتو د چشمې کلر دی چینج شو کو ته چې دا زیل رنگ زمانه دی او زی بل رنگ چینج کوم نو دلته به اپیکس باندې کلیک وکي دلته به رنگونه راشي مثال په تور دا شین رنگ شو زما شین رنگ وخت دا به اوکی کوي نو دلته بر چشمو رنگ شین شي صحیح ده د دې نه به تاسو کیپیسټی لو کولم شي او سی وا کولم شي تاسو مرزي نو ما کیپیسټی 100% کړل نو اوکی به کوي دی وی چشمې کلر چینج شو دا قشاند کې به 8 فوټ وو به با قط تصویر راواله کوم چې سلیکټ کړو یو ځل به سلیکټ کړي او کراپ اپشن ته ولاړ شي کراپ اپشن کې به قلق زیرا والی او بیا به دا کوم طریقه هم چې دی وی چشمه سوک له دښان ته بل دی بل سم وکي نو دا سه به تصویر زوم کوي دا تصویر به ولا راولي د سبب دی سر ودروي او بیا به دا اپشن ووي اول به کی پی سی ټی ته لو کوي دسی چشمه په ښکارا شي بیا به دا ووي او دا غشان ته کې پټاپټ به ته د قشان ته کې په جلتې جلتې سره د ارز تی ریمو کوي ویڈیو سکپ کا وہی مزہ کچی ہوئی طریقہ بلا ہوں پاتی دا آگا ڈیر ضروری دا چیل کا مطلب تا سو بارا تصویر ریزلٹ سنگ اس سے واقع ہوچی مثل پتاور تصویر چکم دے نخڑ کی نو آگا طریقہ تا خیم خوا ویڈیو آگا پا خیرہ کی دا زکا چاول تصویر جوڑ کنو بیا با آگا طریقہ کھو نو دا غد اوشو بیا با دست چلو کی کنا دا بری لگ زیفات دا جدا کنارے کلیر کو دا چشمہ بڑی را مزیدار ہے دا شان دکی دنا بعد بدا اوکے ہو اوکے نہ بعد بدے کی پی سی ٹی سی واکے او ددے بم اپیکس ہو وے او کلر بشین تا واڑا وے اوکے بکے تو اوکے نہ بعد با ساسو دوڑو چشمو کلر چینج ہوم کترو دنا بعد کو تاسو بھی نوم لکل واڑے دل تا بتا سو راشے ٹیکس تا پ ٹیکس کے بدل تا ولی کئی زما سال پتہ اور زمانوں دے نعمت روشن سعید نعمت روشن لکم نعمت روشن اوکے شو سعید دا تاسو په کوم ځای کې لګول غواړئ په قضیه لګولای شي د دې نه تاسو کلرم چینج کوي شي چې کوم کلرم خو کی تور سپین زیړ د دې نه د کینارو کلر چینج کوي شي مثال په تور زی سپین سلیب کوم دغه شو به د دې نه کیپیسټی دا کیپیسټی لګا نارمل کوي دسه دغه شو دنه بعد تاسو تصویر کې سو پراسیز شو چشمو کلر چینج شو بیک گراوند چینج شو نوم ولي کله شو نو دا بس یو کوي صحیح ده سیو کې دونه بعد اوس ته بل طریقه خیم چې تصویر ریزولوشن بسنګ سیوا کوي چې تاسو څومره هم زوم کوي نو
هغه به نه خړکیږي نو داسې مثال دا کنه چې دا تصویر شو وسه او سید دا تصویر اوس موږ تاسو د مخې ایډیټ کوی نه دا تصویر ایډیټ کو تاسو بس چلو کې دلته یو اپلیکیشن دی ریمینی ریمینی به خپل موبایل کې انسټال کړئ دا اپلیکیشن دی ریمینی چې انسټال کو نو په دې باندې ما پوره په ډیټیل ویډیو جوړ کړل کوڅو پینو به دوه خیر هغه کتلی شي د دې ایپ صرف دا مقصد دی چې تصویر کوالٹی به څنګه ہائی کړئ دا تصویر به سلیک کړئ او تصویر چې سلیک کړئ نو دا واچ ایڈز به ووایو په دې باندې لږ یو 30 سیکنډ پورې ایڈز به چلیږي هغه ایڈز به وګورئ او بس بیا چې کوم دی هغه تصویر ریزلټ به تاسو ته په خپله مخې له راشي دا اوس تاسو کتلی شئ د تصویر زه دې سره وروسته کوم ګورخه دا کرښې درکړی نه د دې نه دا وګوره خړ دی تاسو وګورئ سپا شو دا طریقه په تاسو دوه ځلې اپلای کوئ نو ستاسو تصویر به بالکل ایچ ډی کوالټۍ بیا به نه خړکیږي داسې یو نشان چې پیووئ بیا به ایډز راشي ایډز چې وګورئ نو تصویر به ستاسو په ګیلری کې سیو شي نو اوس ګورو په ګیلری کې چې تصویر سیو شوی کو نه دی سیو شي اوس راځو ګیلری کې ګورو چې تصویر سیو شوی کو نه دی سیو شوی دا ګوري د تاسو تصویر سیو شو د ریمینی نه نو دغه ایډیټنګ او دغه طریقه وا ټوټل نو امید ده چې ویډیو به خوښ شي او ویډیو نه ځان سره لایک کړئ چاو سپوري چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج چانه فالو کړئ ملاوي ګنور ویډیو ګان سره الله حافظ.